دا یو سوال کړی دی او دې سوال زمونږ نه په مخه کیږي هر کال وای چې کم سړی په مخه مسافري نو آیا دی په مخه د سفر په دې رخصتونو عمل کولی شي لکه یو سړی دی هغه همیشه ټریله چلی یا په دریاب کې کشتۍ چلی خو مقصدی خبره داری چې هر وخت په سفر کې دی نو دا رخصتونه د سفر د ده لپاره هم دي او د ده لپاره هم دي د ده لپاره هم دي چې څو پورې دی په سفر یې تر دې چې خپل ځای ته نه یې رسېدلی ځکه چې شریعت کې چې کوم نصوص راغلي دي او په هغې کې رخصتونه بیان شوي دي نو هغه څه دي هغه عام دي په هغې کې دا خبره نشتی چې دا د هغه مسافر دپاره دي چې هغه څه وخته پورې مسافر یي دا پکې نشتی قرآن کې الله وایي فمن کان منکم مریضا او علی سفر تاسو کې څوک په سفر یي اوس که په مخه په سفر یي او که څه وخته پورې په سفر یي خو په دې رخصتونو باندې عمل کولی شي رخصتونه د سفر لکه ډېر دي دا روژه نه نیوه یا په موضوع جورابو باندې درې ورځې درې شپې مسح کول مونځ قصر کول لنډول او دوه مونځونه جمع کول او دا قسمه رخصتونه په دې باندې عمل کیدی شي والله اعلم.